د کندهار ژوندون ټلویزیون در نوې دقدر ور دیدونکو سره مننه می قبول کړی تا ملرم چې روغ جوړ خوش او خوشاله بیا سو د سلیم صد خوندان بیا در نوې دقدر ور دوستانو بیا هم ډاکټر یو تاریخ خبرونه ده ابزه جعفر احمد سرشال د هم دې خبرونه لري بیا هم ستاسو په چوپړ کې يم د هر کله په چیر بیا هم په خبرونه کې را سره ځوان تکړه ډاکټر سره موجود دي کوم پرزینو روغتي مسایل باندې به بحث کوو لمړی چې موږ سره په خبرونه کې را سره موجود دي غواړم چې د ډاکټر محترم پیژندنه و تاسو ته وکم ډاکټر محترم نصیب الله نبیل دی راځو د ډاکټر محترم سره جوړ په خیر کوو دا غزه خو وروسته دا چې پر کوم روغتي موضوع باندې بحث کوو هغه به هم له تاسو سره شریک کړو ډاکټر محترم په خیر راشي ډېر مننه سرشال صاحب محترم تاسو او تاسو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ کور ودان آباد او سوکاله اوسئ تر نو د قدر وړ دوستانو نن چې موږ بحث ور باندې کوو داسې یو موضوع ده کچیر خدای نه خسته یو کس په دغه ناروغي باندې اخته وي په ژوند کې د ډېر ستونزو او ننګونو سره د روغتیا په برخه کې مخ کوي نن چې موږ بحث ور باندې کوو هغه موضوع د زړه سوری کېدل دي یا په زړه کې د سوری موجودیت دی پر دې موضوع باندې موږ بحث کوو دا چې پر دې موضوع باندې راشه سم محترم په کومو مسایلو باندې راته جوابونه راکړي هغه به هم د خپرونې په جریان کې تاسو په دې باندې پوه سئ لومړی به راسو د راشه سم محترم ستاسو څخه به د دې موضوع اړوند پوښتنه وکړو که تاسو راته ووایاست چې خپله د زړه هغه عمده وظیفه په وجود کې څه بولي او څومره مهمه یې بولي سرشال صاحب زړه چې دی په بدن کې په اصطلاح ډېره مهمه عضوه ده چې هغه وظیفه د وینې پمپ ته یعنې په اصطلاح هغه حیاتي عضوه ده چې ټولو بدن ته د وینې سپلای کوي یا بلډ سپلای کوي تر ټولو اهم او مهمه وظیفه ده که چیرې کومې ساحې ته په اصطلاح بلډ سپلای ونه رسېږي نو هغه ساحه موږ تاسې په اصطلاح باندې مړه کېږي بلکل بلکل او راشه صاحب محترم که چیرې تاسو په دې اړه باندې راته ووایاست چې خپله دغه د زړه اناټومي یا شکل د دې په اړه چې خپل وضاحت راته راکړي چې خپله زړه څه رقم جوړښت لري د وجود په کومه برخه کې پروت دی په دې اړه کچې راته وویل زړه په اصطلاح که ووایو چې هغه د اندازه یې دونه ده لکه هر انسان چې په عمر کې په اصطلاح د مټ په اندازه بلکل او د زړه موقعیت چې دی هغه خپله د ورټیبرل کالم په مخ کې د دواړو سږو په منځ کې او د سټرنم هډوکي یا موږ ته چې د سینې هډوکي ورته وایو د دې شاته د سینې په منځ کې نسبتا لږ چپته راته موقعیت لري او زړه چې دی په اصطلاح هغه خو نو هغه جوفونو د دې په اړه باندې هم خپله وضاحت راکړي چې که اناټومي ته راسو د زړه څلور جوفه لري چې هغه کې دوه اولوي جوفونه دي او دوه هم سوپلي جوفونه دي په مجموع کې زړه که وایو هغه یو مجواف عضوه ده بلکل دا خپله د پردو په واسطه سره بیا پر څلورو برخو باندې ویشل شوې او دغه جوپونه که په دې اړه باندې راته ووایاست چې د دوی په دغه زړه کې چې دا کوم جوپونه او کوم خلیګاوې موجود دي د دغه اره وظیفه جلا ده که نه یو ډول وظیفې لري وظیفه تقریبا ټولو وظیفه دا ده چې هغه د وینې پمپ دی ولې دا چې وینه کوم ځای ته پمپ کېږي بیا دلته پارت لري بلکل چون زړه څلور جوفه دی نو په اصطلاح که وایي یو راسته اټریم دی یا رایټ اټریم دی لیفټ اټریم او رایټ وینټریکل او لیفټ وینټریکل دی نو زړه د زړه څخه چې وینه کله بدن ته داخلیږي هغه د لیفټ وینټریکل څخه د اورټا له لارې ټول بدن ته پمپ کیږي کله چې په ټولو بدن کې سرکولیشن وکړي د هغه څخه وروسته هغه د سوپلي اطرافو څخه د وینا کوا انفیریر په واسطه چې یو وین دی یا ورید دی د هغه په واسطه سره او د اولوی اطرافو څخه چې په اصطلاح سر دی د هغه طرف څخه د وینا کوا سوپیریر یو رګ دی د هغه د لارې زړه راسته طرف ته راځي رایټ اټریم ته بلکل د هغه ځای څخه بیا راسته وینټریکل ته او بالاخره هغه یې پمپوي و سږو ته چون دلته په بدن کې کاربن ډای اکساید یا زموږ تاسو په اصطلاح هغه ناپاکه وینه راجمه شوې ده غواړي زړه چې هغه بیرته پاکه کړي یا اکسیجنیټډ کړي بلکل نو هغه سږو ته پمپ کوي د راسته وینټریکل په واسطه کله چې په سږو کې هغه وګرځېدل کاربن ډای اکساید د انسان د بدن څخه خارجېږي اکسیجن اخلي او بالاخره د سږو په واسطه بیرته بیا چپاته راته او چپاته راته بیرته بیا ټولو بدن ډېره زیاته مننه او راشه سم محترم که چیرې تاسو په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړئ چې موږ خو نن د زړه سوری کېدل یا د زړه په زړه کې د سوریو موجودیت پر دې موضوع باندې بحث کوو که چیرې په عمومي ډول راته ووایه زړه خپله په عموم کې د کومو کومو ناروغیو سره مخ کېږي زړه په دوه ډوله ناروغۍ باندې اخته کېږي یو هغه ناروغۍ دي چې هغه پیدایشي ناروغۍ دي
چې کله ماشوم پیدا کیږي دغه وخت څخه په ماشوم کې موجود وي او بل هغه ناروغي دي چې هغه په زاړه عمر کې رامنځته کیږي. بالکل. او رشید صاحب محترم که په دې اړه باندې هم خپل نظر ته راکړي چې اوس خپلې موضوع ته راداخل سو خپلې موضوع ته راسو خپله د زړه سوری کیدل که په دې اړه باندې خپل وضاحت راته راکړي چې په زړه کې د سوریانو پیدا کیدل څه ډول پیدا کیږي او په دې اړه باندې خپل نظر راته راکړي. د زړه سوری که ووایو سرشال صاحب هغه یو زموږ تاسې د لویانو یا هغه چې پیدا شوي دي په اصطلاح ژوند که دوه ډوله موږ تاسې وویو چې یو داخل رحمي ژوند دی او یو هم خارج رحمي ژوند دی. نو د دې دواړو هغه سرکولیشن یا د وینې جریان چې دي دا هم فرق کوي چون په داخلي رحمي ژوند کې ماشوم ساه نه سي اخیستلی هلته ساه اخیستل نه وي. یعنې ستاسو هدف څه دا دی چې کله ماشوم په بطن کې ورېدی ساه اکسیجن ساه نه اخلي بلکې اکسیجن اخلي. بالکل. اکسیجن په اصطلاح د مور د وینې څخه د پلاسینټا د لارې اخلي ولې چون هلته سږي هغه وخت د مایاتو څخه ډک وي کولاپس وي په اصطلاح موږ ته سي ورته وایي چې هغه بند وي. بالکل. کله چې کوچنی اول د واره پیدا کیږي هغه د لومړي ساه اخیستلو سره چې کله ماشوم وژاړي د ده سږي خلاصیږي هغه وخت بیا د ده دغه دوران زموږ تاسې په اصطلاح د یو خارج الرحمي ژوند دی دا وخت پیلوي هغه وخت چې دی په د مور په رحم کې وي هغه وخت د ده سږي بند وي په دغه وخت کې دی په زړه کې نارمل سوریان موجود وي په نارمل شکل سره تر څو د سږو پر ځای باندې وینه د هغه لارې څخه و ټوله بدن ته ووځي ولې کله چې ماشوم تولد کیږي د هغه څخه وروسته دا د ماشوم د لومړي ساه اخیستلو یا کله چې ماشوم وژاړي دفتن چې سږي خلاص ول هغه سوریان باید بند سي که چیرې بند نه سي پاتې سي نو بیا موږ تاسو دې ته وایو چې د ماشوم په زړه کې سوری موجود وي او یا موږ تاسو ورته وایو چې کانجینیټل هارت ډیفیکټ لري. بالکل. جناب رشید صاحب محترم که چیرې په دې اړه باندې هم خپل وضاحت راته راکړي ښه د لیدونکي به په دې باندې پوه سي زیات تقاضا کیږي کله چې ماشوم پیدا سوی باید وژاړي کله چې نه ژاړي ماشوم نو دې که درته وایم روغتیا پالان او د کورنۍ غړي که په کور کې ماشوم پیدا کیږي ډېرو سره په تکلیف وي چې کوچني نه وژړل یا داسې دي دلته د کوچني دغه د ژړا لامل څه شی بولي که په دې اړه باندې هم لیدونکو ته خپل وضاحت ورکړي. کله چې کوچنی تولد سي تر ټولو مهمه موضوع دا ده چې کوچنی باید د کوچنی سږي باید خلاص سي یعنې هغه دوران چې په داخلي رحمي ژوند کې د کوچنی په بدن کې جریان درلودی د وینې جریان چې د زړه څخه مثال ټولو بدن ته پمپ کېدلی دا ډیره مهمه موضوع ده چې کوچنی کله پیدا سي دا فطن هلته پلاسینټا جریان قطع سي د ده د چون د مخکې اکسیجن د مور د وینې څخه اخیستلی کله چې کوچنی تولد سي نو هغه د مور وینه او د ده وینه سره جلا سي سره قطع سي نو دی دې ته ضرورت لري چې خپل اکسیجن باید واخلي که چیرې اکسیجن وانخلي نو دې ته بیا په طبي اصطلاح کې یو اصطلاح کاریږي چې هغه ته سیانوزیس وایي. سیانوزیس په اصطلاح د اکسیجن ډراپ کېدل دي یا کله چې اکسیجن کم سي نو دې ته سیانوزیس اصطلاح کاریږي نو ماشوم باید په دغه وخت کې سږي خلاص کړي چون سږي په داخلي رحمي ژوند کې بند دي. کله چې ماشوم تولد سي نو د دې لپاره چې د ده سږي خلاص سي دی باید یو عمیق تنفس واخلي سا واخلي کله چې کوچنی وژاړي نو بیا د ده سږي خلاصیږي نو د دې لپاره بیا هغه مربوطه ډاکټر صاحب باندې کوشش کوي چې کوچنی تنبیه کړي تر څو سږي خلاص سي او د پرېشر په واسطه سا واخلي. ډېره زیاته مننه کور ودان. او رشید صاحب محترم که په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړي زیات امراض چې خپل ځان ته ډولونه لري نه که په دې اړه باندې راته ووایه چې خپله د زړه د سوری کیدلو په اړه که نظر راته راکړي چې دا هم خپل ځان ته ډولونه درلودلی سي که یې نه سي درلودلی. بلکل. د زړه هغه ولادي ناروغي چې دي یا سي ایچ ډي موږ په طبي اصطلاح کې یو مخفف ورته کاروو چې کانجینیټل هرټ ډیزیز یا کانجینیټل هرټ ډیفیکټ ورته وایي دا د وظیفې له نظره هم فرق کوي چې بعضې سیانوټیک ناروغي دي هغه ناروغي دي چې په هغه کې په بدن کې اکسیجن ډراپ کوي اکسیجن زړه په وینه کې اکسیجن دونه موجود نه وي چې هغه نارمل انسان یې لري. بالکل. هغه بیا د انسان په بدن کې شینوالی پیدا کوي چې مخکې به وروسته بیا بحث پر وکړو نو یو سیانوټیک ناروغي دي او یو اسیانوټیک ناروغي دي یعنې د زړه سوری به موجود وي ولې بیا هم په ځینو ماشومانو کې سیانوزیس رامنځته کیږي او په ځینو کې نه رامنځته کیږي ولې دا ناټومي له نظره هم دوی بیا دوه رقمه دي چې هغه یو یا به شنټ موجود وي د پردو او یا غټو رګونو ترمنځ یو غیر نارمل لار وي او یا به هم هلته یو سټینوزیس او یا تنګوالی موجود وي په والونو کې. بلکل. او رشید صاحب کله چې دغه په زړه داخلي ساحه کې کله چې د سوری پیدا کیږي دا خپله د موقعیت له نظره څخه په یو موقعیت کې پیدا کیږي که نه موقعیتونه یې تغییر کوي
د زړه ولادي ناروغي په زړه کې هم رامنځته کیږي او د زړه څخه د باندې هم رامنځته کیږي. د زړه په داخل کې هم دی فرق کوي او د زړه د باندې هم دی د غټو رګونو لکه اورټا دی او پلمونري آرټري دی. د دوی ترمنځ هغه غیر نارمل لاره یا شنټ جوړېدل دا هم په سی ایچ ډي کې راځي او د زړه په داخل کې کچیر یو غیر نارمل لارې شنټ موجود وي د دوو جوفونو ترمنځ دې ته هم سی ایچ ډي وایي. نو موقعیت یا فرق یې لکه موږ چې وویل چې زړه څلور جوفه لري دوې پردې دي په اصطلاح د کراس یا د جنې په شکل باندې که ووایو نو کیدای شي چې په لاندې پردو کې یو سوری موجود وي د لاندې جوفونو ترمنځ او یا هم په آټریمونو ترمنځ یا د وزیناتو ترمنځ د پردې یو سوری موجود وي نو موقعیت هم پار کوي او د زړه څخه د باندې هم بالکل. او که راسو جناب نبیل سه محترم که په دې اړه خپل نظرات راکړي چې خپل اسباب یې څه کیدلی شي هر مرضي یا هر ناروغي چې د انسان په وجود کې زیږنده کوي پیدا کیږي عمده اسباب درلودلی شي سبب درلودلی شي دلته هغه سبب یې څه دی تر څو چې په زړه په داخلي ساحه کې لاسوری پیدا کیږي؟ سشان صاحب ځینې مریضیان شته چې هغه تر اوسه لا هم ساینس په دې باندې نه دي توانېدلی چې یا طبابت نه دي توانېدلی چې د هغه دقیق سبب معلوم کړي نو بیا هم چې دوی څونه ریسرچ کړی دی بعضې خطري فکتورونه د هغه دپاره ټاکلي دي چې دوی وایي که چیرې د دغه فکتورونو څخه مخنیوی وسي نسبتا چانس په هغوی کې راکمیږي د سی ایچ ډي ولې د دې دقیق سبب معلوم نه دی په اصطلاح نوې تر 95% پورې د دې هېڅ لامل معلوم نه دی په پاتې فیصدي کې هغه ډېر سببونه شته په اصطلاح کله چې ماشوم د مور په نس کې نو هغه وخت انتانات چې کله مور په یو مریضي باندې اخته کیږي چې د هغو د جملې څخه روبیلا یا جرمن میزل یا تری ډیز میزل یا درې ورځنۍ شری چې ورته وایي یو قسم وایروسي ناروغي ده کله چې مور په دې ناروغي باندې اخته کیږي نو کیدای شي چې د دې مور ماشوم په سی ایچ ډي یا د زړه سوری ولري کله کله داسې کیدای شي چې مور نورې ناروغۍ ولري مثلا د هغې لپاره دوا واخلي یا انجیوټنسین کنورټ انزایم انهبیټور بعضې دواوې دي یو فامیلي د دواو ده چې د دغه دوا څخه استفاده کوي نو په دوی کې هم رامنځته کیدلی شي ایل سي فکتورونه ډېر په کښې رول لري چې مثلا د دوی په فامیل کې مور یا پلار یا په اصطلاح په دوی کې د زړه سوری موجود وي نو کیدلی شي په دوی کې چانس نسبت هغو ته ډېر وي چې د هغو په فامیل کې د زړه سوری نه وي موجود. محیطي فکتورونه هم ډېر رول پکښې لري بعضې غذاوې شته چې هغه رول پکښې لري ورسره تر څنګ شعاوې ډېر رول پکښې لري چې کله مور ماشوم په نس کې ولري هغه شعاوې اخلي یا رډیشن اخلي هغه رول پکښې لري ورسره تر څنګ بعضې نشهیي مواد دي چې د هغه څخه کله مور استفاده کوي نو هغه ډیفیکټ په ماشوم باندې کې رامنځته کیږي یعنې تاثیر یې په ماشوم هم لویږي مثلا هغه میندې چې هغوی د سګرټ څخه استفاده کوي چون الحمدلله دلته موږ تاسې په ټولنه کې الحمدلله دا رواج نشته ولې په خارجي کې خارجي هېوادونو کې دوی د الکول څخه هم استفاده کوي چې دا یو موثر فکتور دی د سی ایچ ډي په رامنځته کیدو کې. او که راسو جناب راشد صاحب محترم په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړي چې کله چې یو ماشوم زړه یې سوری وي دا ستونزه ولري دلته کوم اراز او علایم مولیدونکو ته تاسو واضح کولی شئ تر څو مخکې له مخکې یا ډېر ژر دی په دې باندې پوه شي چې دغه زموږ ماشوم په دغه ستونزه باندې اخته دی؟ زیات وخت داسې پېښېږي چې ماشوم ډاکټرانو ته بیا یې دواوې ورته کوي خو هغه عمده اراز او دغه مریضي یې نه وي معلومه په اصطلاح وروسته بیا دوی په دې توانېږي چې وایي ډاکټر صاحب وایي چې په اصطلاح باندې د دې ماشوم زړه سری دی که په دغه اړه باندې راته وایاست چې کومې نښې نشانې ورکولی شي دغه مریض؟ سرشال صاحب لکه څنګه چې د سی ایچ ډي یا د زړه د سوریانو موقعیت فرق کوي همداسې د دې اعراض و علایم هم فرق کوي که چیرې دا ډیفیکټ یا سوری مثلا کوچنی وي هغه هیڅ اعراض نه ورکوي موقعیت ته فرق کوي که چیرې سوری اندازه یې غټه وي هغه بیا د عمر په اولو وختو کې هم اعراض ورکوي دا راز کیدای شي چې ماشوم چې کله شیدې خوري د مور ماشوم ته نوپستنګي پیدا کیږي ژر ژر ساه اخلي د زړه تکان ورته پیدا کیږي د زړه حرکات یې ډیریږي او کله چې ماشوم ژاړي بعضې ماشومان د هغو په شونډانو باندې شینوالی پیدا کیږي چې موږ ورته سیانوسیس وایو مخکې مو هم بحث وکړي او په دوی کې د نوکانو شینوالی پیدا کیږي د نهایاتو شینوالی پیدا کیږي
او نور داسې علائم ست چې هغه په مرور د زمان سره تشخیصیږي. مثلا یو کوچنی دی راځي ډاکټر ته وایي چې زما ماشوم په تکراري ډول سره هغه سینه بغل کیږي. بالکل ماشوم نو هغه که ډاکټر صاحب هر څه وګوري داسې یو بل لامل نه وي چې مثلا ډېر ماشومان یې په دوبي کې د سینه بغل څخه مشکلات ورته پیښیږي. نو دا ماشومان تکراري ډول دی انتانات اخلي چون زړه هغسې اکسیجن په سږو کې موجود وي ولې په زړه کې هلته اکسیجن لرونکي او اکسیجن نه لرونکي وینې هغه سره ګډیږي په دوی کې اکسیجن کمیږي. بالکل. او نور علایم هم شته. او راشد صاحب محترم که چېرې راسو په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړي چې خپله چې کله په سره کې دا سوری یا دغه کومه ستونزه منځته راځي دا د عمر سره ارتباط لري چې پر مثال په دې عمر یا په دې عمر کې راځي که نه په هر عمر کې دغه ناروغي پیښیدلی شي؟ دا چون موږ وایو چې دا یو ولادي ناروغي ده ولې کیدلی شي د زړه سوری په عمر په زیاتېدو سره هغه وخت چې کله پر انسان باندې مایوکارډین انفکشن او یا موږ ورته وایو د زړه حمله راسي هغه که چیرې هغه د زړه سپټوم یا پرده ونیسي هغه د وینې بلډ سپلای ورته کم سي په هغه کې وچوالی رامنځته سي نو هغه کیدلی سي د پریشر له وجې په هغه کې سوری پیدا سي. ولې د دې ډېره فیصدي موږ وایو چې دا په ولادي شکل سره د زړه سوریان موجود. بالکل. په دې اړه نسي راته ویلی چې څه ډول کولی شي تر څو د دغه ناروغۍ مخه ونیسو د مخنیوي لارې چارې نشته چې دغسې ستونزه په یو ماشوم کې باید پیدا نه سي ځکه که موږ ورته څه وګورو دا یو ډېره عمده یوه خاصه ستونزه ده چې په ماشوم کې پیدا کېږي او دا به تاسو په جریان کې راته ووایه چې د دې درملنه به بیا څنګه وي څومره ستونزمنه به وي په دې اړه مو نظر څه دی چې څه ډول یې مخه نیولی شو؟ مخنیوی لکه مخکې چې مو وویل د دې چون سبب معلوم نه دی نو مخنیوی هم د دې څه ستونزمن دی نو په همدې خاطر سره هغه فکتورونه چې مخکې موږ بحث ورباندې وکړي چې دا یو سببي یا ریسک فکتورونه یې بعضې فکتورونه چې دوی ښوولي دي چې دا کیدلی شي خطر یا چانس د زړه د سوري ډېر کې په ماشوم کې نو د دې مخنیوي لپاره باید هغه خطري فکتورونه څخه موږ مخنیوی وکړو. په اصطلاح یو مور ده د نشي موادو څخه استفاده کوي هغه باید استفاده نه کړي یا په اصطلاح په خپل سر باندې کوم درملو څخه استفاده کوي د حمل پر وخت باندې هغه باید استفاده نه کړي د یو ډاکټر په مشوره باندې هغه څخه استفاده وکړي او یا هم وایي چې د بعضې مرضیو دپاره دوی باید واکسین واخلي تر څو د هغه مرضیو څخه دوی په اصطلاح په امان کې او بل په محیط کې بعضې داسې تیز کیمیاوي مواد شته چې هغه تیز بوی لري لکه هغه رنګونه چې په کورونو کې ورڅخه استفاده کیږي د رنګېدو دپاره په دې کې یو قسم کیمیاوي مواد شته چې د دغه بوی هم کیدلی شي د کیمیاوي موادو تنفس کیدلی شي دا یو خطر واوسي او همدارنګه تر ټولو مهم دا چې د نوکانو په زنانو کې چې دا د نوکانو رنګ ورباندې پاکیږي دا یو قسم کیمیاوي مواد لري ډېر تیز بوی لري نو د دغه فکتورونو څخه باید مخنیوی وسي. یعنې سببي فکتورونه په ټوله کې باید هغه فکتورونه چې هغه ګرام یا ملامت ګڼل کیږي د هغو څخه باید مخنیوی وسي. بالکل. او که راسو نو جناب نبیل صاحب محترم په دې اړه خپل نظر راته راکړي چې کوم اختلاطات منځته راوړي؟ اختلاطات لکه مخکې چې مو وویل هغه ډیفیکټ لپاره کوي که چیرې ډیفیکټ کوچنی وي هغه د عمر تر پایه پورې حتی هېڅ ستونزه نه پېښوي ولې که ډیفیکټ غټ وي او یا هم د غټو رګونو تر منځ وي هغه کیدای شي مریض هارت فیلر ته ولاړ شي او یا هم تکراري تنفسي انتانات یا ماشوم سینه بغل ته ځي پر ماشوم باندې په اصطلاح د هغه منټل هیلت هغه څه نه وي لکه نارمل کوچنی چې وي هغه څه زده کړه دی نسي کولی لکه یو نارمل کوچنی چې کوي. بالکل. د ده بدن هغه څه نارمل وده نسي کولی لکه یو بل نارمل کوچنی چې کولی شي نور په ټولنه کې په اصطلاح هغه څه سلوک لکه یو نارمل کوچنی چې کوي د خپل نورو ماشومانو سره په خپل فامیل کې یا د باندې دوی هغه څه نه وي لکه نور ماشومان چې نو نور بلکل. او رشد صاحب محترم که چیرې تداوی ته راسو نظر مو په دې اړه باندې څه دی؟ آیا په درملو باندې د دې تداوی کیدلی شي؟ آیا د جد تر څنګ جد ته پر مثال
ځنی عملیاتونه جو پر مثال جرای عملیاتونه جه ته وای دوسی څه ډول کولای شي تر څو آیا د جدر ملنه کیږي نه کیږي په دې اړه منځ ته څه دی سوشال صاحب د دې کچيري دا ډیفیکټ یا دا د زړه سوری کوچنی وي هغه ستونزه نه لري هغه کپاته مې ستونزه نه لري ولې که ډیفیکټ غټ وي او دته د ده پر نارمل ژوند باندې د ده پر هغه نارمل وظیفه د زړه یا د وینې تاثیر اچولی وي نو هغه بیا تداوي غواړي هغه باید تداوي شي او تداوي یې هم د دوی جرایي تداوي دی چې هغه په جرایي سره بیا دوی هغه سوری ورته بندوي او وخت هم لري تقریبا دغه د زړه سوریان چې دي هغه بعضې داسې شته چې پی ډي ای ورته وایي هغه چې کله ماشوم ولادت تولد شي هغه د 12 تر 14 ساعته پورې هغه خپله خود به خوده بندیږي او ای اس ټي چې ده هغه یا د دواړو ذهناتو ترمنځ چې کوم سوری موجود دی دا تقریبا چې په ماشومانو کې هغه تر 13 میاشتې پورې وخت لري په دغه وخت کې دوی خپله هم بندیږي یعنې که په دغه وخت کې تشخیص هم شي بیا هم ضرورت جراحي نه وي په ډېرو کیسو کې تر یو نیم کاله پورې هغه ته انتظار کیږي تر څو هغه خپله بند شي نو که چیرې د یو نیم کال څخه وروسته بند نه شو یعنې تر درې کاله پورې اعظمي وخت دی که چیرې تر درې کاله پورې هغه خپله بند نه شو نو هغه اتمي جراحي غواړي بلکل او رشید صاحب محترم په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړي چې د دې په کندهار کې موږ د دې دپاره امکانات لرو نه لرو او په دې اړه راته ووایاست چې د دې د تداوي دپاره مصارف زیات مصارف غواړي لږ مصارف غواړي کیدای شي په ځینو کورنیو کې دغه ستونزه موجود وي ځکه څو عمر مخکې هم زه د داسې ستونزو سره مخ شم چې یو کس و دغسې یو ناروغ په کور کې درلودې ماشوم و ډېرو سره په ستونزه کې وه د دې درملنه د دې په کندهار کې شونې ده که نه ده بله اوس ارشاد صاحب امکانات برابر شوي دي هغه ډاکټر صاحبان راغلي دي که چیرې امکانات د دوی سره د هغه کورنیو سره چې داسې ماشوم ولري چې د زړه سوری ولري نو چون دا مصارف ډېر غواړي په ډېرو مصارف سره زموږ تاسې اقتصاد ته په کتلو سره هغه زموږ او ستاسو د خلکو دونه توان نه وي چې هغه په خپل شخصي لګښت باندې هغه عملیات ورته وکړي نو د سرې میاشتې د خوا څخه موږ ته مریضان معرفي کیږي په مهمند روغتون کې او هلته عملیاتونه کیږي ان شاء الله ډېر بریالی عملیات بالکل یعنې ستاسو د خبرې هدف دا دی چې د سرې میاشتې له طرفه څخه دغه کوم سپانسر چې دی یا په اصطلاح باندې پیسې د دې د خوا څخه تاسو ته درکول کیږي بیا درملنه کیږي بله او یعنې په اصطلاح باندې د دغه کوم ناروغ د کورنۍ دپاره به زما په نظر که چیرې هغه پیل چې ته واغوښتل شي وړیا به ورته تمامېږي بالکل وړیا یعنې د خوراک څخه شروع بیا تر عملیات بالکل ډېر زیاته مننه جناب رشید صاحب محترم او په وروستیو کې که په دې اړه باندې هم خپل نظر راته راکړي چې خپله څه ډول کولای شي تر څو خپل زړه هر انسان دا چې تاسو یادونه مخکې په جریان کې وکړي چې زړه په وجود کې یو حیاتي عضو ده چې وجود ورباندې ولاړ دی د ژوند په برخه کې که په دې اړه راته ووایاست چې ځوانه طبقه عمر زیات کسان څه ډول کولای شي تر څو خپل زړه سالم وساتو هغه کوم اکټیویټیان یا فعالیتونه چې تاسو کولای شئ تر څو د لیدونکو سره شریک کړئ سرشال صاحب زړه چون یو حیاتي عضو ده نو د هغه د ساتنې لپاره باید د هرې ممکنه لارې څخه استفاده وشي نو تر ټولو مهمه موضوع دا ده چې اکسرسایز یا تمرین دی چې هغه باید وسي ورزش نارمال منظم ورزش باید وسي او ورسره تر څنګ د غوړو څخه کمه استفاده وسي ورسره وزن کنټرول شي همدارنګه د نشه یي موادو څخه باید کمه استفاده وسي او همدارنګه دغه په بازار کې چې کوم تیزابي انرژیانو په نامه سره کوم څه موږ تاسې څښو یا وینو نور ځوانانو ورڅخه استفاده کوي دا ډېر رول لري په اوس عصر کې د ځوانانو دپاره لکه تاسو چې یادونه وکړله ډېر زیات استفاده دغه انرژیانو مشرباتو څخه کوي نو دا خپله ډېر رول لري په دې کې نو د دې څخه باید که موږ چیرې په اصطلاح د دې څخه پرهیز وکړو نو موږ به نسبت نورو ته یو سالم زړه ولرو بالکل او که راسو جناب نبیل صاحب محترم دا پوښتنه هم ډېره زیاته مهمه ځکه بولم چې ځوانه طبقه که موږ تاسو وګورو د دې د شوق شی چې هغه
دی ځان داسې غټ پر احساسي په چیرو وختونو کې چې به اوس ځوانان به وه چې یو بل څوک یې ولیدي نو سګرېټ به یې راوکشي خولې ته به یې واچوي نه چې زه یعنې دا یو داسې څه کوم چې بل څوک یې نشي کولی. په اوس عصر کې زیات ځوانان چې بیا وګورې بس که غواړي چې یو بل چا ته لږ څه ځان پېژندنه وکړي بیا بس دې انرژي چې هر څه ګران وي د هغو انرژیانو یا مشروباتو څخه استفاده کوي. دغه انرژي یا دا تیزابي مشروبات د وجود دپاره کم زیان لري او ستاسو په نظر باندې په دغه تیزابي مشروباتو لکه انرژیانې او دا چې چې په دې کې څه ګډ بولي چې د وجود دپاره ضرر لري؟ په دې کې سرشان صاحب که ووایو ته ډېره کیمیاوي مواد هم شته، رنګونه هم شته، کاربوهایدریت یا خواږه چې موږ تاسو ورته وایو هغه ډېر شته، خپله دا تیزاب د معدې دپاره هېڅ په اصطلاح تاواني دي. بلکل دغه کاربوهایدریت د انسان دپاره په ضرر دي، هغه کیمیاوي مواد چې په دې انرژیانو کې ګډ دي، د خوند دپاره، د رنګ دپاره، دا خپله د انسان دپاره ضرر دي. بلکل بلکل ډېره زیاته مننه کور ودان جناب رشید محترم چې د خپرونې په لومړۍ برخه کې راسره همکاره واست، ډېره زیاته مننه. درنو د قدر وړ دوستانو راوستو لنډې وقفې ته، د وقفې څخه وروسته به بیا د ستونزې پر برخه باندې بحث وکړو. بیا هم په خیر راسي درنو د قدر وړ دوستانو، دا چې د خپرونې دوهمه برخه کومو د ستونزې برخه ده، راځو پر ستونزو باندې بحث کوو. نن چې بحث ورباندې کوو هغه ستونزه چې ما راپورته کړې ده، هغه خپله نظافت ته پاملرنه کول دي، یا په اصطلاح باندې هغه کسان چې خپل ځان، وجود، کورنۍ پاک نه ساتي، کومې ستونزې منځته راوړي، د کومو ستونزو سره مخ کېږي، په عمومي اصطلاح که وایي و نظافت ته پاملرنه نه کول، پر دې موضوع بحث کوو. جناب ډاکټر صاحب محترم، په دې اړه خپل نظر که راته راکړي چې خپله د نظافت پاک ساتل څومره اهم بولي، او که چېرې پاک ونه ساتل څه کومې ستونزې راولاړي، او په خاص ډول دغه ستونزه کومو کسانو ته ډېره راجع کوي؟ ډېره مننه سرشال صاحب. نظافت یو مهمه موضوع ده چې موږ تاسو انتخاب کړی ده او بس باید ورباندې وکړو. نظافت که ووایو هغه نه یوازې د ځوان دپاره، په اصطلاح هغه د کوچني دپاره هم، د کوچني د مور دپاره هم، او په زاړه عمر کې هم هغه باید مراد سي. د میندو دپاره ډېر زیات مهم په دې خاطر باندې دی چې هغه ماشومانو ته شیدې ورکوي. بلکل کله چې ماشوم ته شیدې ورکوي نو په دغه وخت کې که چیرې نظافت مراد نه سي نو ماشوم د نورو ستونزو سره مخ کوي. هغه ته ستونزې د اسهالاتو په اصطلاح که ووایو اسهالاتو ته پیدا کوي. ماشوم که چیرې په نظافت یې مراد نه سي د شیدو ورکولو پر وخت باندې، د شیدو څخه هغه څه استفاده لکه دی چې باید وکړي نشي کولی. بلکل نو نظافت د یوې مور دپاره ډېر زیات مهم دی. هغه که چیرې مور خپلې شیدې ورکوي هم نظافت ته باید توجه وکړي، او که چیرې داسې چې د کوچني جوشکانو د لارې هغه شیدې ورکوي، کله کله داسې چې هغه جوشکان دی په مځکه باندې غورځولي، د مځکې سره په تماس کې، نو پر مځکه باندې ډېر زیات میکروبونه شته، هغه پاکه نه ده. کله چې دا جوشک راپورته کوي بېرته بیا نورې شیدې وراچوي، هغه شیدې بیا ماشوم ته ورکوي، دا جوشک ماشوم په خوله کې روي، هغه انتاناتو سره یو ځای د شیدو څخه استفاده کوي. بلکل او تر څنګ یې ډاکټر صاحب محترم، په ډېره بخښنه سره ستاسو خبره پرې کوم که وګورو ښځینه طبقه هغه هم دي چې په کور کې غذایي مواد دوی سره برابر، یعنې په کور کې د کور د غذایي موادو رژیم ټوله د دوی په لاس کې وي چې هر انسان د هغه څخه د خوراک استفاده کوي. که وګورو که پاملرنه نظافت ته ونه سي، د دې پر ځای چې موږ د کورنۍ د ښځینهوو څخه خوښ واوسېږو، وجود ته به مو ناروغیانې منځته راوړي که څنګه؟ بلکل بلکل په کور کې په اصطلاح د هغه لوښو څخه استفاده کول چې هغه باید پاک وي، اشپزي ده مثلا په هغه کې باید د نظافت مراعت کړي، نو نه یوازې د دوی دپاره بلکې زموږ دپاره ډېر زیات مهم دي. بلکل د سپین ږیرو دپاره په زاړه عمر کې، چون هغو مقاومت به نسبت ځوانانو ته هغه کم وي، دوی هغسې مقاومت په بدن کې نه لري لکه ځوانان چې لري. نو د دوی دپاره به نظافت په دې خاطر باندې مهم دی، ولې چون یو شی چې زموږ او ستاسو په ټولنه کې رواج دی هغه د نشه یي موادو څخه استفاده، یا په اصطلاح نسوار دی چې موږ تاسو وایو. بلکل نو دا چون یو اقتصادي تاوان هم دی، د انسان د بدن دپاره تاوان هم دی. بلکل د خولې نظافت هم نسو مراد، او د دې تر څنګ چې موږ خپل نظافت نه دی مراد کړی، هغه کسان چې زموږ سره په شاوخوا کې ناست یا
نجدې راشدار شو سره درو د دې څخه هم په تکلیف کې په اصطلاح وایي چې یا د خلې بوی زی بالکل شته او یا د غاښون اضافت نه مراته ول هم خپل په اصطلاح خلې ته یو قسم بوی ورکوي د بکتریا او د نشونما له کبله نو د دې تر څنګ چې دا په ټولنه کې په اصطلاح خلک زړه نه راته نږدې کوي یو خطر یې دا هم دی چې هغه د خولې سرطان پیدا کوي د خولې د سرطان یو لامل کیږي نو په مجموع کې باید نظافت د ټولو دپاره مهم دی چې باید هغه ترسره شي بالکل ډېره زیاته مننه جناب ډاکټر صاحب محترم کوربه ده چې د خپرونې په جریان کې مو پر روغتیایي مسایلو هم بحث راسره وکړئ تر څنګ مو پر ځینو د نظافت اړوند هم نظر راته راکړئ ډېره زیاته مننه کور مو ده چې خپرونې ته راغلاست او په خپرونه کې مو راسره برخه واخیسته ډېره مننه ډېره مننه سرشان صاحب ستاسو څخه او ستاسو د همکارانو څخه چې زموږ غږ مو تر لیدونکو اورېدونکو پورې ورسوئ کور مو ودان ډېر زیاته مننه درنو د قدرور دوستانو دا چې راشد صاحب محترم راسره پر ناروغي باندې هم بحث وکړئ تر څنګ یې نظافت ته هم بحث وسو چې تاسې باید څه ډول کولای سئ چې خپل نظافت پاک وساتئ که نظافت پاک ونه ساتل چې کومې ستونزې منځته راوړئ نو دوستانو په خپرونې په وروستۍ برخه کې معلوماتي برخه هم راسره تعقیب کړئ تر بیا پورې زه جعفر احمد سرشال ستاسې په چوپړ کې حاضرېږم پر څښتن تعالی مو سپارم روغ صحت ولرئ د الله په امان